جن بسم اللہ الرحمن الرحیم کران امید آواز دوستان امید کم چکا سورو جو گئے بجیٹ امالی جس سے اسلام کومیڈیشن پیج زبین شرح ہمی علای پی خیر سرا میر دی بواتن کی چکے دی اسپاتون دی پر رو چی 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 کری اپنی خلق تا جلو بی گنڈو وفر جلو با مشنی دی دی نن دغ دی پورا اتوار ریز دن میٹنگ گوشو لکھر دا کمیٹی منتخب شولا او جی سے اسلام آمد سرا امید آواز خبر کو یا گنا بوسا انٹرویا خلی انشاءاللہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم امیو ټول اج اسلام فاؤنڈیشن طرف نه مو د کومه ټیم ورک سون ادارو بلی نی امید باندې رو بلی امیو ټول اس پټول دی پر مې یو کی اواز وچت کولو چې ټول مشیرون مو یو کی امیو مو یو مشیرون دی کوری راول چې مدي امیو یو کی اواز دی یو ټیم دی واغه ده ان شاء الله دې پر ورکون کې پروګرام مو یو وستو یو کارت څه ته بلی پروګرام بوي پای کې بو ان شاء الله وروکا بور کی ڈرنک شنگ ارس بور کی بھی سو چارج مرچ بور کی نہیں بھی صرف دس پتولی پر مکڑے اٹھو سے ٹوٹ بھی سب کی تاون کرے ان شاء اللہ بھرپور تاون پر سکھ دے وہ دو میں تو سب نامی بے شیو خیر سکھ لکی پروش ہے لکی پا امی آج اسلام پونڈیشن ترم نا زوستا آر آگا کی اسے ویلولم زدلی شو دے اسرا ڈبو پشتون دے دنوں باپا کی بولی کی تمروز خان بولی کی آگے متحاو کی جنیزہ پکی مگر میں سرا دگے بس ہر وقت من دوائی ہر وقت ویڈیو کون ویسے ہر وقت ورون اٹکی ہر سکی کنا دے زمین الحمدللہ دو چا دانا نی تو پکی تو ترمنا نی موتر ویچر دو دو ٹول مشترک ٹولی خٹکنو امیدہ میا ٹولی وکی خٹکنو امیدہ یک میا آواز دے وکٹکنو امیدہ او دا وتراغه پر می نه پر انشاء الله جب خپل مو درو نی ډاکټر مو کی نه ونی نی انشاء الله دا پر می الله اکبر ته په مولي لبیک مو ده الله اکبر مو ده اوس په زدراته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته زه مو اخو اخری کاس کوم ده بسم الله من شیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ټول په ټول دا بیا ډیر سلامونه نن می اړ خوستا ډیر خوستا میټینګ مو شو ځکه چې موږ شروع ټول راغستلی او غیر سب کی پورا مشیرون مخ کی وی مو یو بور پسیو دا مو یو اواز ده ځکه چې هر ځای اول مشر حق ته جمعي هغه ته چې هغه وجدي پلوټ شو موږ هغه طریقې ته چالي جوړ فهم دلته موږ خپل خستا پروګرامو کو تر دې پرې وشو چې لکه ډور په ډور موږ ګرځو چې ګری 50 روپے کا رکوي شو کا زوتې رکې چې په باندې سره کامې رکې مې سره موږ خپل ټارګټ ته جنب کم از کم چې 25 روپے تا فون را تر اوکه کې کنه په دې په کوم شي لګره او دې سي په یو پاس په کور راکو د خیر چانو مې نه خپل دې کې چاله دې ټول سبب قبول کیږي په کیسه اخري درا کنه چې هغه ته سو ګرځي چوک دې ته سمرا کاج نه بکې بکې بیا هغه به پیمنت یو کوم نو اوبه کوشش وکړي چې مې سره د دنیا هر ځای کې وې غنا هر ملک کې خپل کیسه چاندا راټول کې او مې وو ته خیره بای بای رے پاکستان کې کاور نمبر دې کوتا چې هغه دې کې مې نو شو دا نو شو باندې اس نور مشیرو دې ټول څه بیوه کس نه کې ټول څوک چې مې سکه دې صاف علي هغه ته الله تعالی حاضر ویل کی او تاسو ته دا ګوره مې صرف دقیق نه ټول لګایو دو چا دې نه ور نوې چاله دا سوچو لکه چې چا دې ټول خټه په امید او کوشش کوي مې سره پکې پیوا واز باندې ودرې او بل کې یو غټ میټینګ بکې چې لا غټ پروګرام وو بي امي ار کیم پکس کړندې هغه به تاسو به بار بار ویډیو ګوره در پوسټ کوو تاسو به ان شاء الله به یو کې بری پستر کا اوس په دې نه اجازه ځولم دا به مې سره خبرې کوو السلام علیکم څنګه چې اج سه وی کنه چې کنه دې اسپاتول هغه دې پر موږ میټینګ وکړو اوس او ډیر کامیاب میټینګ او ډیر خلک راغلو او دو اسپاتول چې ان شاء الله کله کمپلیټ شي ونځ دوه اوس کمپلیشن تا نو دو به پین ز اسپاتول حساب وي چې هغه هډ کوټر په رکی دې په اسلو په انډې کې دې سو روبوت کې او یو اسپاتول یې ری وای سا په کی رابوت کې دې یو ایو تا بوت کې چې هم شتاره نو ان شاء الله دې موږ ستاون کې وي بار نه ډاکټرونو موږ تا ایه دې چې کله دا کمپلیټ شي کنه نو هغه برو سی ټیم وي کې مور وړي کې چې دا وجه د سین اچ از رس سپیشلیست کنسلټنٹ کارډیولوجیست ته اب عمر سی اها فور کې دوا زلا سی پاکستان ته نو چې پر دې اوس په تمون کې لکه مور سپور کې ان شاء الله دوه نیو خپل اسپاتول نه کنه نو دې کې وو دې ته مو هغه ضروری ټیم یې سی او موږ ټول دوه به ان شاء الله هغه کو چې کله افتتاح کیږي موږ ټول به ان شاء الله ته کې خوشید مو مدایي چې انتحال ته حاضر شو او مو خپل کم از کم دا پېشته چې زپو کې کومه نو زر تر زر به ان شاء الله ته تاسو ټول تاون می نو ان شاء الله چې دو اسپاتول به ورسي ان شاء الله کله کې مو ورو راځي موږ شو خیر سازر وخت چې لې خلک سره غا کوي په دسي چې مشیرو نو ستو غریبانو نه غاړو کوم دوری شو زم دوری شو دي مورون شو غا شو نو مطلب دا څه چې تاسو ټول یې داو او پیسو ته تاون ضرورت نه ټول تا غا کوم چې ګنیرا زری خلاصه دې کې تاونو کې الله دې ته اجر دې کې جزاک الله خیر اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم په ما مې چې کومې خبرو کې ډېرې زبردست خبرې کو نن د میا د بزګرین جمعات کې وړاونه کې کمیټې جوړه شوه د کلي اسپاتول لپاره
دمر خبری چې کیږي د دې بیا کلی کې اسپاتور روان دی خرڅ انشاء الله نو چې څومره مسافر چې هر وخت کې نو کې زړه دې فلوس په کا خپل ان دوت وکړو کې ان شاء الله چې په دې 2019 کې بیا د اسپاتور کارتا کمپلیټ ورسره ان شاء الله دې غریبانو لري ورا خو څومره خالي